بسم الله الرحمن الرحیم د لیسن کې موږ ډیزاین ټیب وایو د میثود نو ډیزاین ټیب د لپاره مخکې تاسو سره ډاکومېنټس پکار دي چې هغه ته کمپلیټ هغه ته بیا ډیزاین چینج کې اورټو آسان ټیب چې کوم دی په میثود کې ډیزاین دی نو راځو سره ټیکس په دې میثود کې موږ لیکو پرس کدا زمونږ ټایټل لیکل نو دې نه ټایټل زو ورکوم او دا ټیکس دی صحیح ده دا چې پکې زه نور ټیکس لیکم مثال هیډینګ 1 دې ځنه تیار سټایل لیکه نه دا کوم تیار سټایل چې زه لګوم دی باندې ودا ډیزاین غونډې افیکټ کی ها په تیار سټایل لا کوم چې ما سره سټایلز ګروپ ته دې نه چې کوم سټایل ته لګي په دې باندې وسه کیږي او ډیزاین کوم کمانډ دی نو هغه به استعمالېږي په دې باندې اپلای کیږي کله چې موږ ډاکومېنټ فائنل کو نو لاست کې بیا موږ څه کو داغه ډیزاین کو ها فائنل کېدو نو مخکې موږ ډیزاین نه کو نو ډیزاین کې تاسو غوړې په کمانډ چې کوم دی سره تیم دی نو تیمز ته د ډاکومېنټس کې چې کوم کلرز استعمال شوي دا چینج کړئ دې سره سره ستا د فونټ فیس هم چینج کیږي او ستا چې کوم شیپس وغیرہ لګولي دا شیپ کې مطلب کوم کلرز وی افیکټ نه هغه مو سره چینج کیږي نو څنګه چې موبایل کې تاسو تیمز چینج کوئ کنه هغه سره غونډه ریکول سټایل هم چینج شي کلر هم چینج کیږي کنه چینج کیږي د قشاندل ته په میثود کې د تیمز کارم ده نو که زه مثال هر یو عالم تاسو ګورئ شاته دا غي هغه فار ایگزامپل ما دا وای وګوره ستا ډاکومېنټ سټایل چینج اوس دې علاوه دا پکې بیا فردر فارمیټینګ دی ګوره خاص یو باندې کلیک کوم نو دې زنم چینج کیږي په تیمز کې بیا فردر ټایپس ده ډاکومېنټ فارمیټینګ ګوره انسرټ ټیب د لیکلو سټایل ته ګوره مکمل چینج کیږي وسه نو دا ستا ډیزاین شو دې علاوه دا چې کبدي دا صرف کلر چینج کولی دغه به کلر چینج کیږي نو د ټیکسټ د کلر ته ګوره تاسو چې کوم ځای کې دا کلر دی تاسو به کاری ګور دی نه یلو کلر ولا ورکو اورنج چینج کی کنه چینج کی نو دې سره صرف کلر چینج کی هو ډیزاین نه چینج کی تو کته صرف کلر چینج کیږي به کلر ته ځي صحیح شو دې سره څه کې دې سره فونټس چینج کیږي د میثود چې کوم ته د لیکلو د فونټ فیس ورکړي دی سټایل دا به چینج کیږي نو فرض کا دې کې ته هر یو الې وګوره دا خپل نوم دی کلیبري لایټ دی صحیح شو کلیبري کلیب دا څه په نور د ایریل دا ټول دا فونټ سټایل لی نو دې سره بس صرف فونټ چینج کی خو کلر باندې چینج کی کلر به مغه شانی کلر دې ځای ته چینج کول شي دې ځنه بس صرف څه کی فونټ چینج کی د لیکلو غا سټایل به چینج کی کلیر ده دا شان دا پیراګراف سپیسینګ نه دې سره دا پیراګراف په منځ کې دوه پیراګرافو په منځ کې سپیسینګ زیاتول یا قبول نو سپیسینګ چې تاسو والے ګوره پیراګراف تاسو ګوره کمپیکټ والے دې سره بل سپیسینګ برابرۍ دا آسان کمانډ دی نو افیکټ دی نو دا افیکټ اکچولی کله چې تا انسرټ کې یو شیپ انسرټ کړي او په ډاکومېنټس کې سره شیپ وي فار ایگزامپل ما دا شیپ انسرټ کړي او دې لیکل مونږه سکوير کړي نو اوس دې شیپ لچې کم دې ځنه تا کلر ور کړي سټایل له ور کړي صحیح ده نو دې سره بس کی ډیزاین کې بعد د دې افیکټ چې کم دی چینج کی تاسو ګوره چینج کی کنه چینج کی نو دا کمانډ دی پر استعمالي اوس لاست کې بیا راځي سیټ از ا ډیفالت نو سیټ از ا ډیفالت مطلب دا دی چې د میثود اوس چې کم هوم ټیب ته لاړ شي د سټایل سنوم دی دا ګوره کنسولس سایز یې دا دی صحیح شو لیکل دا ټایټل سنټر ته دی نو که زه دې ځای کې دا سیټ از ا ډیفالت واخلم نو د میثود چې کوم د هیډینګ سټایل لی अब هم په دې حالت کې دلته پاتې شي بیا چې کله میثود کولاوي او ته پکې ټایټل لګې ته پکې هیډینګز لګې نو دا غي سټایل به بیا داسې راځي پیګي په خبره باندې کنه نو سیټ از ا ډیفالت کمانډ هغه ټیم کې خلک استعمالي چې کله په یو فارمیټ باندې بار بار کار کوي نو زموږ خو یو فارمیټ باندې بار بار کار نه کوو نو لہذا دا زه پرېږدم نیکسټ کمانډ چې کوم دی هغه څه دی واټر مارک دی نو واټر مارک څه ته وایي ګوره د پیج د لاد دی داسې لایټ غوندې لیکل راغلی یا د کمپنۍ نوم لیکلی یا د یو ارګنایزیشن نوم لیکلی
ا دې د پاروي چې څوک د دې نه کاپیونه کی صحیح ده نو هغه واټر مارک دلته نه لګول شي تاسو ریډی میډ پراته دي کدا لګي بس دا لګاو فار ایگزامپل ما یو باندې کلیک تاسو د پیج شاته نه دا اوس دغه واټر مارک ته لیکل خپل راولې نسی غوکه بیا به راځي چته کسٹم واټر مارک کسٹم واټر مارک کې با تاسو لیکل دلته کې کوي سې شوی ادارې نوم لیکي فار ایگزامپل اپلای او کلوز دا راځي کده راځي دې په ځای په کې پکچر هم لګول شي ها کسٹم واټر مارک لوګو وغیرہ لګوي بیا وځي چته پکچر ته سلیکټ پکچر کوم ځای کې تاسو سره پکچرز دي هغه ځای نه پکچر واخلا او لګو انسرټ کا اپلای تاسو ګره شاده وګي پکچر هم تاسو ښکاری بیک ګراوند شته وګي کنه اوس دا واټر مارک ختمو څنګه نو ریموو واټر مارک باندې ختمو په څه باندې ختمو ریموو واټر مارک دې نه علاوه کسٹم واټر مارک باندې کلیک کی تاسو دې کې د لینګویج اردو او انګلیش دوه انسټال لینو د اردو واټر مارک هم پکې لګول شي جلد جلزاتی رازدارانه فوری مسوده نقل نہ کرے اپلائی کا نو واټر مارک لګولو طریقہ او داغه کې چینجز کول پکچرز لګول دا ټول تاسو ته نیکسٹ کمانډ چې کوم دی هغه په دې کې څه دی پیج کلر نو پیج ته بیک ګراوند ورکول لپاره استعمالي پرس کدی پیج کې ته کار کوي کنه او دله بیک ګراوند ورکې نو ورکول شي نو دا سلایډ ونه بیک ګراوند ولا ورکول ٹھیک شو په یاد وساته کله کنټرول پی وخی کنه دا پرنٹ کې بیک ګراوند نه راځي ښا دا صرف دې لپاره چې تاسو را لیکل کلیر کاری ریډیبل فارم ته لک سیټ شي نو هغه د لپاره به څه کوو پیج کلر استعمال بیا پکې نو کلر ختمي مور کلرز پکې ته نورم چوز کول شي چې کم کلر ته خپل خوخي جوړي یا علي بس اوکې کا کلر به راځي فیل افیکټ چې کم ځای کې مطلب دا چې لیکل دا تاسو افیکټ کلر هم ورکول شي ټو کلرز ورکول شي پریسیټ کې تیار کلرز ټو کلرز عالم اوکې کوم نه مستا ډاکومنٹ ولګ مطلب ریډیبل وی کړه کم ټیکسټ سے ریډ کې نیکسٹ کمانډ پیج بارډر دی نو دا اصل کې ایکچولی دی پیج ته اون پیج ته بارډر ورکول دي کمپلیټ هول پیج کم ځای نو بارډر ورکو یو خدا بارډرز دي دا بارډر هم لګول شي که دې ځنه یو بارډر واخلې 3D والے شیډو والے باکس والے کسٹم کې واخلې خپل جوړه پکې نو دا بارډر زه 3D لګوم اوګه کوم بارډر راځي دې پسې باندې پیج بارډر نور بارډر هم ورکول شي دا ریډی میډ بارډر دی آرټ کې ورکول شي فار ایگزامپل ز تل دا بارډر لګو اور اوکې ٹھیک شو کنه دا هم تاسو کولای شئ دین علاوه د دې بارډر سایز کمول د دې سیټینګ کول عموم کول شي آپشن د براشي د دې چې کوم مطلب سیټینګ د ټیکسټ تا ورکه یا مثال ایجز اف ټیکسټ راولي د دې مارجن راولي نو تاسو کول شي چې سونه تاسو فار ایگزامپل لیتا ورکوي ما سایز ورکه دغه پکې ټیکسټ ایڈجسټ کیږي منسي خدا وره لګ معمولی دا بارډر څه شو لګ کولو شو د ټیکسټ نو بارډر سیټینګ هم دې ځنه کی د دې ځنه ویډ د دې بارډر کمیږي لګو غره ویډ ډیر زیات دی کنه زه د 15 پوینټس کې ورکو مده اوس لکه ښکاری نو ګوره تا ډیزاین ټیب وې په ډیزاین ټیب کې ټول هر څه چې کومونو دا یو زبردست لاست ټیب موږ سره جوړ شو ډاکومنټ سره جوړ شو لکه یو ډیزاین جوړ شو کو جوړ نشو نو ډیزاین ټیب په میثود کې ستا د ډاکومنټس ډیزاینینګ لپاره استعمالي امید تاسو په شوي ان شاء الله نیکسٹ لیسن کې بیا موږ لیاوټ ټیب شروع کوو ښه